روغانی صاحب هغه دوه شعره بل ځای کې آزاد یې که د ژوند هر یو ډګر ته ځي بل ځای کې آزاد یې که د ژوند هر یو ډګر ته ځي خپله دې مرضي ده که دننه که بهر ته ځي او دلته که ایله غونتې د کرخې نه بدل شولې خدای خو به دې معاف کړي خو د خلکو نه به چرته ځي خپل ګران مشر محمد سعید سعید صاحب له بلنه ورکوم چې موږ ته خپل خندور شي سعید صاحب زړه مې ټینګ نه شي هغه دم وي یا فولاد یا اوبو دواړو کې یو تیشا به سر کې خخول غوره وي دواړو کې یو تیشا به سر کې خخول غوره وي دا شیرینه خوره به غواړي یا فرهاد یا اوبو دواړو کې یو تیشا به سر کې خخول غوره وي دا شیرینه خوره به غواړي یا فرهاد او اوګه پوګه اوګه پوګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو اوګه پوګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو مینځ کې مو نور څه دي خو دغه یا جایداد یو اوګه پوګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو مینځ کې مو نور څه دي خو دغه یا جایداد یو اوبو او ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسی سړی ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسی سړی او قدم ښکته نه ځي ښکار یا بنیاد دا یو شعر په ګیارت سروې ما چې په کالاباغ کې د کډوالو خیر سره ډوبېږي په کالاباغ کې د کډوالو خیر سره ډوبېږي د ځانځانې د کلي سکریا باد یو یو کلاواخ کې کډوال اخر سره ډوبېږي د ځانځانې د کلی سکریا باد او تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه خو دا تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه خو دا لکه دا ووریو چ ګور یا جماعت تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه خو دا لکه د ووریو چې ګور یا جماعت او هم دغه وینو دغه ګورو زیرا ځکال په کال هم دغه وینو دغه ګورو زیرا ځکال په کال په پښتنه سیمه سید یا فساد ګور دا غوینو دا ګور وزیر اځی کال پکان په پښتنه سیما سید یا فساد یو دوه شهر نور د دکان شو د دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې محبت سمرو کې ار شو په لږ وخت کې عقل لال د لالچ تخرته و دا فقیر سمرو مالدار شو په لږ وخت واه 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 عقل لال عقل لال د لالچ تخرته و دا فقیر سمر مالدار شو په لږ وخت کې زما خیال نه مینې نه و خو څه وکړم یار سر کوزي مزیدار شو په لږ وخت زما خیال نه مینې نه و خو څه وکړم اثر کوزي مزیدار شو په لږ وخت کې او تا ته څه پته ده ډېر څه په کې وینم مخ دې باغ نه شو بهار شو په لږ وخت کې ډېر په مردان کې خو اوبه مسپلېږي سعید پکې بس عقل میں لگ دی ڈیرو خلورا دماغ خراب کرو
عقل میں لگ دی ڈیرو خلو را دماغ خراب کرو دا مسائر و مسلو را دماغ خراب کرو او دا غلامی دا تصور سور پیو مشخو دا پختنو ادو کسور را دماغ خراب کرو اور اب تو ولاد خلق پا بمو پا گولے وال وطل دے غیر محفوظ سجیدو را دماغ خراب کرو رب تو ولاد خلق پا بمو پا گولے وال وطل دے غیر محفوظ سجیدو را دماغ خراب کرو او بابا دے دا بنگلو دا بلاگان و راج دے دا وطن دا سی خزان و را دماغ خراب کرو او اخری شعر دا تو بے ماچے ادب گونگے او سیاست دا مصلحت پدر کے دے مشعر و مشورو را دماغ خراب کرو